د حج مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 22مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. اته مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. ای خلکو د خپل رب له غضب نه ځان وژغورئ. حقیقت دا دی چې د قیامت زلزله لوی هولناک شی دی. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. په کومه ورځ چې ته هغه ووینې حال به دا وي چې هر تی ورکوونکی به له خپل تیروري ماشوم څخه غافله شي. د هرې حاملې حمل به وغورځي او خلک به تاته بېسده ښکاره شي په داسې حال کې چې هغوی به نشه نه وي بلکې د الله عذاب به څه داسې سخت وي. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. ځینې خلک داسې دي چې بې علمه د الله په باب خبرې اړوي او د هر سرکشه شیطان پیروي کوي په داسې حال کې چې د شیطان په برخه کې دا لیکلي دي چې څوک چې هغه دوست ونیسي نو هغه به یې ګمراه کړي او د دوزخ د عذاب لاره به وروخي. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ای خلکو که د مرګ نه وروسته ژوندانه په باب ستاسې څه شک وي نو تاسې ته د څرګنده وي چې موږ تاسې له خاورې نه پیدا کړي یې بیا له نطفې نه بیا د وینې له ټوټې نه بیا د غوښې له بوټۍ نه چې شکل لرونکي هم وي او بې شکله هم. دا موږ د دې لپاره ښیو تر څو چې تاسې ته حقیقت څرګند کړو. موږ چې کومه نطفه وغواړو تر یوې ټاکلې مودې پورې په رحمونو کې تم کړې ساتو بیا تاسې د یو ماشوم په بڼه راباسو بیا ستاسې روزنه پالنه کوو تر څو چې تاسې خپلې بشپړې ځوانۍ ته ورسېږئ او له تاسې نه څوک د مخه بیرته غوښتل کیږي یعنی مري او څوک د ډیر ناکاره عمر خواته ګرځول کیږي تر څو چې په هر څه باندې له پوهېدو نه وروسته بیا په هیڅ نه پوهېږي او ته وینې چې ځمکه وچه کلکه پرته ده بیا چې په کوم ځای کې موږ پر هغې باران وورو په ناڅاپي ډول وخوځېده ډډه شوه او هر راز ښایسته ښېرازه نباتات یې راوبرکول. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
دا هر څه له دې امله دي چې همدغه الله حق دی او هغه مړي ژوندي کوي او هغه په هر څه قادر دی او دا د دې خبرې دلیل دی چې د قیامت ساعت راتلونکی دی په هغه کې د څه شک گنجایش نشته او الله به ارومرو هغه خلک را پاڅوي چې په قبرونو کې دي. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ځینې نور خلق داسې دي چې له کوم علم هدایت او روښنايي بخونکي کتاب نه پرته په غاړه غړولو سره د خدای په باب شخړه کوي تر څو چې خلق د خدای له لارې نه واړوي. د داسې شخص لپاره په دنیا کې رسوایی ده او د قیامت په ورځ به مونږ په هغه باندې د اور د عذاب خوند وڅکو. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. دا د ستا هغه آینده چې ستا خپلو لاسونو ستا لپاره تیاره کړې ده که نو الله پر خپلو بندګانو ظلم کوونکی نه دی. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. او په خلکو کې څوک داسې دي چې د دین په څنډه باندې په اوسېدو سره یعنې خپلو خاصو ګټو ته د رسېدو په خاطر د الله بندګي کوي. که ګټه یې ترلاسه شوه نو ډاډه شو او چې کوم کړاو راغی نو پر بل مخ راوګرځېد. د هغه دنیا هم لاړه او آخرت هم. دغه د څرګند خساره. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. بیا هغه له الله نه پرته هغو هستیو ته بلنه ورکوي چې نه هغه ته زیان رسولی شي نه ګټه. دا د ګمراهۍ انتها ده. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. هغوی هغه هستی بلی چې د هغو زیان د هغو له ګټې نه ډېر نږدې دی. ډېر بد دی د هغه مولا او ډېر بد دی د هغه رفیق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. د دې برعکس الله هغه کسان چې ایمان یې راوړ او نیک عملونه یې وکړل په یقیني ډول داسې جنتونو ته به یې ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې روانې وي. الله کوي هغه څه چې خوښ شي. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. څوک چې دا ګمان کوي چې الله به په دنیا او آخرت کې د هغه سره څه مرسته ونه کړي هغه ته پکار ده چې د یوې رسۍ په وسیله تر اسمانه ځان ورسوي په هغه کې سوره یې وکړي بیا دې وګوري چې آیا د هغه تدبیر د یو داسې شي مخنیوی کولی شي چې د هغه بدي سي. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. لدغه روخانه خبرو سره مونږ دغه قرآن نازل کړی دی او الله چې چاته وغواړي لار ورخي. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
کوم کسانو چې ایمان راوړ او کوم کسان چې يهوديان شول او صابیان او نصارا او مجوسیان او کوم خلک چې مشرک شول الله به د هغو ټولو په منځ کې د قیامت په ورځ فیصله وکړي هر څه د الله تر نظر لاندې دي د حج مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 22مه مبارکه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده اته مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له اتلسم آیت څخه اوري د دغه آیت په اوریدلو سره یوه د تلاوت سجده واجب کیږي ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء آیت نویني چې د الله په وړاندې سر په سجده دي هغه ټول مخلوقات چې په آسمانونو کې دي او هغه چې په ځمکه کې دي لمر سپوږمۍ ستوري غرونه ونې څاروي زیاتره انسانان او زیاتره هغه کسان هم چې د عذاب وړ ګرځېدلي دي او الله چې څوک ذلیل او رسوا کړي هغه ته بیا کوم عزت ورکوونکی نشته الله چې څه غواړي کوي هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد دا دوه ډلې دي چې د هغو په منځ کې د خپل رب په باب جګړه ده له دوی نه هغه کسان چې کافر شوي دي د هغو لپاره د اور جامې جوړې شوي دي د هغو د سرونو د پاسه به خوټېدلې اوبه ورتوی شي چې په هغو سره به یوازې د هغو په ټوکی نه ان د ګیډې دننه برخه به ورید شي یعنی وسوځي او د هغو د تعذیب لپاره به د وسپنې ګرزونه وي كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق کله چې هغوی د ورختایي له امله له دوزخ نه د وتلو هڅه کوي بیرته په همغه کې تیل وهل کیږي چې وڅکي اوس د سوځېدو د عذاب خوند إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير بل پلوته کوم خلکو چې ایمان راوړ او کوم کسانو چې نیک عملونه وکړل الله به هغوی داسې جنتونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي هلته به هغوی د سرو زرو په بنګړیو او مرغلرو سره سینګار کړی شي او د هغو جامې به وریښمینې وي وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد هغو ته د سپېڅلې خبرې قبلولو هدایت ور په برخه شو او هغو ته د ستایل شوي خدای لاره وښودله شوه إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم کوم کسان چې کافر شول او کوم کسان چې نن د الله له لارې نه او د هغه مسجد الحرام له زیارت کولو نه خلک منع کوي چې موږ هغه د ټولو خلکو لپاره جوړ کړی دی چې په هغه کې د هغه ځای د اوسیدونکو او بهرنیو راتلونکو حقوق برابر دي د هغو چارچلن په یقیني ډول د سزا وړ دی په دغه مسجد حرام کې چې هر څوک له رښتینولۍ نه په انحراف کولو د ظلم لاره غوره کړي په هغه باندې موږ د دردناک عذاب خوند وڅکو
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. یاد کړه هغه وخت چې موږ د ابراهیم لپاره د دغه کور یعنی د کعبې د خونې ځای ټاکلی له دې هدایت سره چې له ما سره هیڅ شی مه شریکوه او زما کور د طواف کوونکو او قیام او رکوع او سجده کوونکو لپاره پاک کړه. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. او خلکو ته د حج لپاره عمومي اعلان وکړه چې هغوی تا ته له هر لري مزل نه پلي او پروخانو سپاره راشي تر څو هغه ګټې وویني چې دلته د هغو دپاره موجودې دي او په څو ټاکلو ورځو کې پر هغو څارویو باندې د الله نوم واخلي چې هغه ورته روزي کړي په خپله یې هم وخورئ او تنګلاسو محتاجانو ته یې هم ورکړئ. ثم ليقضوا تفتهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. بیا د خپل بدن خیری ګردونه ایسته کړي او خپل نظرونه دې پوره کړي او د دغه لرغوني کور طواف دې وکړي. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. داود کعبه جوړولو هدف او څوک چې د الله د وذکرو حرمتونو درناوی وکړي نو دا د هغه د رب په نزد په خپل د همغه لپاره ډیره غوره ده او ستاسو لپاره څاروي حلال وګرځول شول پرته له هغو شیانو څخه چې تاسو ته ښودل شوي دي نو د بوتانو له پلیدۍ نه ځان وساتئ له دروغو ویناو نه ډډه وکړئ. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. یوې خواته په مخاړولو د الله بندگان شي له هغه سره څوک مه شریکوي او څوک چې له الله سره شریک ونیسي نو داسې وګڼه چې هغه له اسمان راوغورځېد اوس بیا هغه الوتونکي په الوزولو وتښتوي یا به باد داسې ځای ته یوسي و به یې غورځوي چې هلته هغه تخړې لاړ شي. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. دغه د اصلي موضوع ور باندې پوه شي او څوک چې د الله د ټاکلو شعایرو درناوی وکړي نو دا د زړونو له پرهیزګارۍ څخه ده. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. تاسو ترې ټاکلې مودې پورې له هغو یعنی د هدیې له څارویو څخه د ګټې اخیستلو حق لري بیا د هغو د قربانۍ ځای د همغه لرغوني کور سره ده. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. د هر امت لپاره مونږ د قربانۍ یو کړنلاره ټاکلې ده تر څو چې د هغه امت وګړي
په هغو څارویو باندې د الله نوم واخلي چې هغه ورته په برخه کړي. په دغو بېلابېلو لارو کې هدف هماغه یو دی. نو ستاسې خدای یې کې یو دی او تاسې د همغه د امر اطاعت وکړئ. او ای پیغمبره زیری ورکړه د عاجزۍ چلند غوره کوونکو ته چې د هغو حال دا دی چې کله د الله ذکر اوري نو زړونه یې لړزېږي. هر کړاو چې ورباندې راځي صبر ورباندې کوي، لمونځ قایموي او هغوی ته چې مونږ کومه روزي ورکړې ده له هغې نه د الله په لاره کې لګښت کوي. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. او د قربانۍ وخان موږ ستاسو لپاره د خدای په شعایرو کې شامل کړي. په هغو کې ستاسو لپاره ښېګڼه ده. نو هغه ودروي د الله نوم ورباندې واخلي او کله چې له قربانۍ څخه وروسته د هغو اړخونه په ځمکه باندې پریوزي نو له هغو نه یې پخپله هم وخورئ او په هغو کسانو باندې هم وخورئ چې قناعت کوونکي دي او په هغو کسانو باندې هم چې خپله اړتیا وړاندې کړي. دغه څاروي مونږ په همدې ډول ستاسو لپاره رام کړي دي تر څو چې تاسې شکر وباسئ. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. نه د هغو غوښې الله ته رسیږي او نه یې وینې مګر هغه ته ستاسې تقوا رسیږي. هغه ستاسې لپاره هغه یعنې دغه څاروي رام کړي دي تر څو چې تاسې د هغه په درکړې لارښوونه د هغه په لویۍ قایل شئ. او ای پیغمبره نیکوکارانو ته زیری ورکړه. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. بشکه چې الله له هغو کسانو څخه دفاع کوي چې ایمان را وړی دی. دا یقیني ده چې الله هیڅ یو خاین د نعمت منکر نه خوښوي. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. هغو کسانو ته اجازه ورکړه شوه چې د هغو پر خلاف په جګړه لاس پورې کیږي ځکه چې هغوی مظلومان دي او الله په یقیني ډول د هغو د ملاتړ وس لري. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. دا هغه کسان دي چې له خپلو کورونو څخه په ناحقه وویستل شول یوازې په دې جرم چې هغوی وایي زمونږ رب الله دی. که الله خلک یو د بل په وسیله دفن نه کړي نو خانقاګانې، کلیساګانې، عبادتخانې او جوماتونه چې په هغو کې د الله نوم ډېر زیات اخیستل کیږي ټول به ونړول شي. الله به ارومرو له هغو کسانو سره مرسته وکړي چې د هغه مرسته وکړي. الله ډیر زورور او برلاسی دی. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. دا هغه کسان دي چې کوم دوی ته په ځمکه کې قدرت ورکړو نو لمونځ به قایم کړي، زکات به ورکړي، په ښو چارو به امر وکړي او له بدیو نه به منع وکړي او د ټولو چارو پای د الله په لاس کې دی. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود
هود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. ای پیغمبره که هغوی تا دروغجن ګڼي نو له هغو نه مخکې د نوح قوم، عادیانو، سمودیانو، د ابراهیم قوم، د لوط قوم او د مدین خلکو هم د دروغو نسبتونه کړي او موسی هم دروغجن ګڼل شوی دی. د حق دغه ټولو منکرانو ته ما لومړی مهلت ورکړ، بیا مې ونیول. اوس وګورئ چې زما عذاب څنګه و. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. څومره سیمې چې د هغو خلک منحرف وو موږ هغه تباه کړي او نن هغه په خپلو چتونو باندې نسکورې پرتې دي. څومره څاګانې شاړې او څومره ماڼۍ کنډوالې شوي. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. دوی په ځمکه کې ګرځېدلي را ګرځېدلي نه دي چې زړونه یې پوهېدونکي او غوږونه یې اورېدونکي شوي وای. حقیقت دا دی چې سترګې نه ړندېږي خو هغه زړونه ړندېږي چې په سینو کې دي. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. دوی د عذاب لپاره بیړه کوي، الله به هیڅکله د خپلې وعدې نه تخلف نه کړي. خو ستا د رب په نزد یوه ورځ ستاسې په حساب له زرو کلونو سره برابري. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. څومره سیمې دي چې د هغو خلک ظالمانو، ما هغو ته لومړی مهلت ورکړ، بیا مې ونیول او د ټولو بیرته ما ته راتګ دی. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. ای محمده ووایه چې ای خلکو زه خو ستاسې لپاره یوازینی هغه سړی یم چې د بدې ورځې له راتګ نه مخکې په ډاګه څرګنده خبرونکی یم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. نو کوم کسان چې ایمان راوړي او ښه عملونه وکړي د هغو لپاره بښنه ده او پتمنه روزي. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. او کوم کسان چې زموږ د آیاتونو د مغلوب ښودلو هڅه وکړي هغوی د دوزخ ملګري دي. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. او ای محمد لتانو مخکې مونږ نه کوم رسول داسې لېږلی دی او نه نبي چې له هغه سره دغه معامله نه وي رامنځته شوي چې کله چې هغه تمنا وکړه شیطان د هغه په تمنا کې خلل واچو. نو شیطان چې هر څه خلل اچوي الله هغه له منځه وړي او خپل آیتونه محکموي. الله د علم او حکمت لرونکی دی. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. هغه ځکه داسې کوي تر څو چې د شیطان تخریب د هغو خلکو لپاره فتنه وګرځوي چې د هغو په زړونو کې د منافقت ناروغي لګېدلې ده او د هغو لپاره چې زړونه یې فاسد دي
حقیقت دا دی چې دغه ظالمان په دښمنۍ کې ډیر لرې شوي دي. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. او له علم څخه برخه لرونکي خلک وپوهیږي چې دا حق دی ستا د رب له لوري او هغوی ورباندې ایمان راوړي او د هغو زړونه د ده په وړاندې ښکته شي. بېشکه الله ایمان راوړونکو ته تل سمه لاره ښیي. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. انکار کوونکي خو به هم داسې د هغه له پلوه په شک کې پاتې وي تر دې پورې چې یا خو پر هغو باندې په ناڅاپي ډول د قیامت ساعت راشي یا د یوې شومې ورځې عذاب نازل شي. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. په هغه ورځ به پاچایي یوازې د الله وي او هغه به د دوی په منځ کې پریکړه وکړي. کوم کسان چې مؤمنان او د غوره عملونو خاوندان وي هغوی به په نعمت معمورو جنتونو ته لاړ شي. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. او کوم کسان چې کافر شوي وي او زموږ آیاتونه دروغ ګڼلي وي د هغو لپاره به رسوا کوونکی عذاب. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. او کوم کسانو چې د الله په لاره کې هجرت وکړ بیا ووژل شول یا په خپل مرګ مړ شول الله به هغو ته غوره روزي ورکړي او بېشکه یوازې الله ډیر ښه روزي ورکوونکی دی. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. هغوی به داسې ځای ته ننباسي چې هغوی ورباندې خوشحاله شي. بېشکه الله د پوهې او زغم څښتن دی. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. دا خدای د هغوی حال او څوک چې غچ واخلي هماغسې لکه چې له هغه سره وشول او بیا پر هغه زیاتی هم شوی وي نو الله به له هغه سره ارومرو مرسته وکړي. الله معافي کوونکی او بخښونکی دی. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. دا د دې لپاره چې له شپې نه د ورځې او له ورځې نه د شپې راویستونکی یوازې الله دی او هغه اورېدونکی او لیدونکی دی. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. دا د دې لپاره چې یوازې الله حق دی او هغه ټول باطل دي چې دوی هغو ته له الله نه پرته بلنه ورکوي او یوازې الله برلاسی او لوی دی. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. آیت نګوري چې الله له اسمان نه اوبوروي او د هغو په برکت ځمکه زرغوني. حقیقت دا دی چې هغه د لطف خاوند او باخبره دی. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ټول هغه څه د همغه دي چې په اسمانونو کې دي او څه چې په ځمکه کې دي. بېشکه همغه بې نیاز او ستایل شوی دی.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. آیا ته نه وینې چې هغه ټول هغه څه ستاسې لپاره رام کړي دي چې په ځمکه کې دي او همغه کشتۍ د قانون تابع کړې ده چې د هغه په حکم په سمندر کې ګرځي را ګرځي او همغه آسمان په داسې شان ساتي چې د هغه له اذن نه پرته هغه په ځمکه نشي راغورځېدلی. واقعیت دا دی چې الله د خلکو په حق کې ډیر مهربان او بخښونکی دی. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. همغه ذات دی چې تاسې ته ژوند در بخلی دی، همغه تاسې ته مرګ درکوي او همغه به تاسې بیا را ژوندي کړي. په رښتیا چې انسان ډیر زیات د حق منکر دی. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. مونږ د هر امت لپاره د عبادت یو کړنلاره ټاکلې ده چې هغوی پیروي کوي. نو ای محمد، هغوی د په دې باب له تا سره جګړه نه کوي. ته د خپل رب لوري ته بلنه ورکړه، دا باوري ده چې ته پر سمه لارې. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. او که هغوی له تا سره شخړه وکړي نو ووایه چې تاسې چې څه کوئ الله ته ښه معلوم دي. الله به د قیامت په ورځ ستاسې په منځ کې د هغو ټولو خبرو پرېکړه وکړي چې تاسې پکې اختلاف کوئ. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. آیا ته نه پوهېږې چې د آسمان او ځمکې هر شی الله ته معلوم دی؟ هر څه په یو کتاب کې ثبت دي. د الله لپاره دا هیڅ ګرانه نه ده. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. دوی له الله نه پرته د هغو عبادت کوي چې د هغو لپاره نه هغه کوم سند نازل کړی دی او نه دوی په خپله د هغو په باب څه علم لري. د دغو ظالمانو لپاره هیڅوک مرستندوی نشته. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسقون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. او کله چې دوی ته زموږ روښانه څرګند آیاتونه ورول کېږي نو ته ګورې چې د حق د منکرانو په څېرو کې د انکار حالت څرګندېږي او داسې برېښي چې همدا اوس به هغوی پر هغو کسانو باندې ور ټوپ کړي چې دوی ته زموږ آیاتونه اوروي. دوی ته ووایه زه تاسې ته دروغ یم چې له دې نه لا زیات بد شی څه دی؟ اور. الله د هغو کسانو په برخه کې د هغه وعده کړې ده چې د حق له منلو څخه انکار وکړي او هغه ډیر ناکاره استوګنځی دی. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ای خلکو یو مثال راوړل کیږي په غور سره واوري. تاسو چې کوم معبودان له خدای پرته بلئ که هغوی ټول په لاس یو کولو د یو مچ پیدا کول وغواړي نو نیشي پیدا کولای، بلکې که مچ له هغو څخه کوم شی وتښتوي
نو هغوی هغه هم ورڅخه نشي راخلاصولی. هم مرسته غوښتونکي کمزوري او هم هغه هستۍ کمزوري دي چې مرسته ورڅخه غوښتله کیږي. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. دغه کسانو د الله قدر په هغه شان و نه پیژاند لکه څنګه چې د هغه د پیژندلو حق دی. واقعیت دا دی چې د قوت او برلاسۍ څښتن خو یوازې الله دی. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. حقیقت دا دی چې الله د خپل فرمانونو لېږلو لپاره له پرښتو نه هم پیغام رسونکي ټاکي او له انسانانو نه هم هغه اورېدونکی او لیدونکی دی. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. څه چې د هغو په وړاندې دي په هغو باندې هم هغه پوهیږي او څه چې له هغو نه پټ پناه دي په هغو باندې هم هغه خبر دی او ټولې چارې د همغه لوري ته ورګرځول کیږي. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. اے مؤمنانو رکوع او سجده وکړئ د خپل رب بندګي وکړئ او ښې چارې سرته ورسوئ ښایي چې بری در په برخه شي. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. د الله په لاره کې همغسې جهاد وکړئ لکه څنګه چې د جهاد کولو حق دی. هغه تاسې د خپل کار لپاره غوره کړي او په دین کې پر تاسې څه سختي نه ده راوستې. ثابت اوسئ د خپل پلار ابراهیم پر ملت یعنی آیین او طریقې باندې. الله مخکې هم ستاسې نوم مسلمان ایښی او په دې قرآن کې هم ستاسې همدغه نوم دی تر څو چې پیغمبر پر تاسې شاهد وي او تاسې پر خلکو شاهدان. نو لمونځ قایم کړئ، زکات ورکړئ او په الله پورې ځان مربوط کړئ. هغه ستاسې مولا دی، هغه ډیر غوره مولا دی او ډیر غوره مرستندوی. د المؤمنون مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 23مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 118 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. په باوري ډول هغه مؤمنانو برای میندلی دی چې په خپل منځ کې خشوع غوره کوي یعنی عاجزي او تواضع څرګندوي. د عبثو خبرو څخه لرې اوسي، د زکات په کړنچارې عمل کوي، د خپلو شرمځایونو ساتنه کوي پرته له خپلو میرمنو او هغو ښځو څخه چې د هغو وینځي وي چې پر هغو باندې په جنسي نږدېوالي هغوی د پړه کېدو وړ نه دي. البته که څوک له هغې پرته نور څه وغواړي هغوی زیاتي کوونکي دي. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. او هغه کسان به چې د خپل امانتونو او د خپل ژمنو او تړونونو لحاظ ساتي او هغه چې د خپل المنځونو ساتنه کوي، همدغه کسان هغه وارثان دي چې په میراث کې به فردوس عمومي او په هغه کې به د تل لپاره هستوګن وي. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين بشکه چې موږ انسان له مکنې نری خټې څخه جوړ کړ، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. بیا مو هغه په یو محفوظ ځای یعنې رحم کې په څڅېدلي څاڅکي یعنې نطفې تبدیل کړ. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. بیا مو هغه څاڅکي ته د برغنډ یعنې تړلې وینې بڼه ورکړه، بیا مو برغنډ یعنې تړلې وینه د غوښې بوټۍ وګرځوله، بیا مو د غوښې بوټۍ هډوکي جوړ کړل، بیا مو هډوکو ته غوښه ور واغوستله، بیا مو هغه یو بل مخلوق جوړ کړ. نو خورا زیات برکت ناک دی الله تر ټولو کاریګرو ښه کاریګر. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. بیا له هغه وروسته ارومرو ستاسې مړه کېدل دي. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. بیا د قیامت په ورځ به په یقیني ډول تاسې راپاڅول شئ. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. او ستاسې د پاسه مونږ ولارې یعنې طبقې جوړې کړې، د هستونې یعنې خلقت له چارې سره مونږ څه نااشنا نه وو. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. او مونږ له اسمانه له صحیح حساب سره سمې په یوه ټاکلې اندازه اوبو ورولې او هغه مو په ځمکه کې تم کړي او مونږ د هغو په له منځه وړلو قادر یو. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. بیا د هغو اوبو په وسیله موږ ستاسې لپاره د خرماو او انګورو باغونه پیدا کړل. ستاسې لپاره په دغو باغونو کې ډېرې خوندورې میوې دي او له هغو نه تاسې روزي په لاس راوړئ. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. او موږ هغه ونه هم پیدا کړه چې له تورې سینا نه راوځي، تیل هم لري او د خوړونکو لپاره کتغه هم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. او حقیقت دا دی چې ستاسې لپاره په څارویو کې هم یو درس دی، د هغو په ګېډو کې چې څه دي له همغو نه مونږ یو شی یعنې له شیدو په تاسې څښو او ستاسې لپاره په هغو کې ډېرې نورې ګټې هم دي. تاسې د هغو له غوښې نه خورئ او پر هغو او کښتیو باندې سپرېږئ. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. مونږ نوح د هغه قوم ته ولېږه، هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ، له هغه پرته ستاسې لپاره کوم بل معبود نشته، آیا تاسې نه ویریږئ؟ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد
يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. د هغه قوم او هغه سردارانو چې لمنلو نه انکار وکړ ویل چې دا سړی هیڅ نه دی مګر یو بشر دی ستاسو په څیر. د دې غوښتنه دا ده چې پر تاسو لوړتیا ولري که الله لګلای پرېخته به لګلې و. دا خبره خو مونږ هیڅ کله د خپل پلار نیکه په وختونو کې لسره اورېدلې نه ده چې بشر د پیغمبر په توګه راشي. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. هیڅ نشته. خبره دا ده چې په دې سړي باندې د لیونتوب حمله راغلې ده. لږ وخت نور هم وګورئ ښایي پوسه شي. قال رب انصرني بما كذبون. نوح ویل پروردګار دغه خلکو چې زه دروغجن ګڼلی یم نو اوس هم دا ته زما ملاتړ وکړه. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. مونږ هغه ته وحی وکړه چې زمونږ تر څارنې لاندې او زمونږ له وحی سره سم کشتۍ جوړه کړه. بیا کله چې زمونږ امر وشي او تنور وخوټیږي نو له هر ډول ځناورونه یوه جوړه یعنی نر او ښځه در سره واخله په هغې کې سپور شه او خپل اهل او کورنۍ هم در سره واخله له هغو کسانو څخه پرته چې د هغو پر خلاف مخکې فیصله شوې ده او د ظالمانو په باب ماته څه مه وایه دوی اوس غرقېدونکي دي. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. بیا کله چې ته له خپلو ملګرو سره په کشتۍ کې سپور شوې نو وایه هغه خدای ته شکر دی چې ماته له ظالمانو څخه نجات راکړ. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. او پروردگار ما په برکتناک ځای کې ښکته کړه او ته ډېر ښه ځای ورکوونکی. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. په دې قصه کې سترې نښانې دي او موږ رومرو آزمویښت کوونکي. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. له هغه وروسته موږ د یو بل دور قوم راپورته کړ. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. بیا مو په هغو کې په خپله د همغه قوم یو پیغمبر ولید چې هغو ته بلنه ورکړه چې د الله بندګي وکړي. ستاسو لپاره له هغه پرته کوم بل معبود نشته. آیا تاسو ویریږئ نه؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. د هغه قوم کوم مشرانو چې لمنلو نه انکار وکړ او د آخرت راتګ دروغ وګاڼه او هغوی مونږ د دنیا په ژوندانه کې آسوده ساتلی وو. هغه ویل دا سړی بل هیڅ نه دی مګر ستاسو په څیر یو بشر دی. تاسو چې څه خورئ دی همغه خوري او تاسو چې څه څښئ دی همغه څښي. اوس که تاسو د خپل ځان په څیر یو بشر اطاعت ومانه نو تاسو په زیان کې ولوېدلی.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. ایا دای تاسو ته خبر درکوي چې کله تاسو مړ او خاوري شي او د هډوکو ډیرې درڅخه جوړ شي په هغه وخت کې به تاسو له قبرونو څخه راوېستل شي؟ لره ده بيخي لره ده دغه وعده چې له تاسو سره کیږي. ژوند نور څه نه دی مګر یوازې د همدې دنیا ژوند دی. همدلته مرو او ژوندي کیږو او مونږ هیڅ کله را پاتول کېدونکي نه یو. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. دغه سړی د خدای په نوم باندې محض دروغ جوړوي او مونږ هیڅ کله د دې منونکي نه یو. قال رب انصرني بما كذبون. پیغمبر وویل پروردګار دغه خلکو چې زه دروغجن ګڼلی یم اوس هم دا ته زما مرسته وکړه. قال عما قليل ليصبحن نادمين. په جواب کې وویل شول نږدې ده هغه وخت چې کله دوی په خپلو کړو پښیمانه شي. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. په پای کې برابر له حق سره سم یې سترې هنګامې هغوی ونیول او موږ هغوی د اوبو د سرخه ځلو غوندې وغورځول. لرې دې وي ظالم قوم د الله له مرحمت څخه. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. بیا موږ له هغو وروسته نور قومونه راپورته کړل. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیڅ یو قوم له خپل اجل څخه مخکې له منځه نه ځي او نه هم ترې وروسته کیږي. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. بیا مون پر لپسې خپل پیغمبران ولېږل هر قوم ته چې د هغو پیغمبر راغی هغه یې دروغجن وګاڼه او موږ له یو قوم نه وروسته بل قوم پر لپسې هلاک کړل ان تر دې پورې چې هغوی مو افسانې وګرځولې نفرین پر هغو خلکو چې ایمان نه راوړي. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. بیا موسی او د هغه ورور هارون له خپلو نښانو او څرګند سنت سره فرعون او د هغه د سلطنت راکینو ته ولېږل خو هغوی تکبر وکړ او ځان یې لوړ وګاڼه. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. ویل آیا موږ د ځان غوندې دوه انسانانو باندې ایمان راوړو او انسانان هم داسې چې د دوی قوم زموږ بندګي کوونکی دی. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. نو هغوی دواړه یې دروغجن وګڼل او له هلاکېدونکو څخه وګرځېدل. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. او موسی ته مونږ کتاب یعنی تورات ورکړ تر څو چې خلک ورڅخه هدایت ترلاسه کړي. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. او د مریم زوی او د هغه مور مونږ یوه نښانه وګرځوله او هغوی ته مو په یوه هسکه مینه کې ځای ورکړ چې د ډاډینې ځای او چینې پکې بهېدلې. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. ای پیغمبرانو پاک شیان وخورئ او نیک عمل وکړئ تاسې چې هر څه کوئ زه ورباندې ښه پوهیږم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
او دا ستاسو امت ای کی یو امت دی او ستاسو رب یم نو له همدا ما څخه ویریږي. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. وروسته خلکو خپل دین په خپل منځو کې ټوټه کړ. له هر ډلې سره چې څه دي هغوی په همغه خوشحاله دي. فذرهم في غمرتهم حتى حين. خنو پرېږده دوی چې په خپل غفلت کې ترې ټاکلې نیټې پورې ډوب وي. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. آیا دوی دا انګیري چې مونږ چې په مالونو او اولادونو کې له دوی سره مرسته کوو نو ګویا دوی ته په ښېګڼو ورکولو کې اخته یو؟ نه، د اصلي موضوع له دوی سره شعور نشته. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. په حقیقت کې هغه کسان چې د خپل رب له ویرې لړزي او هغه کسان چې د خپل رب پر آیاتونو ایمان راوړي او هغه کسان چې له خپل رب سره هیڅوک نه شریکوي او د هغو دا حال دی چې ورکوي هر څه چې ورکوي او زړونه یې له دې فکر نه لړزيږي چې د خپل رب لوري ته زمونږ ورګرځېدل دي. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. همدا خلک د ښېګڼو خواته ځغلیدونکي او د مسابقې په کولو د هغو ترلاسه کوونکي دي. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. مونږ هیڅوک د هغه له وسې نه پورته نه په تکلیف کوو او له مونږ سره یو کتاب دی چې د هر یو د حال رښتیا ښوونکی دی او پر خلکو به په هیڅ حال تیری ونه کړی شي. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. خود دغه خلک له دې موضوع نه خبره دي او د دوی عملونه هم د هغې کړنلارې چې یادونه وشوه پر خلاف دي. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. دوی به تر هغه پورې خپل دغه عملونو ته دوام ورکړي چې کله موږ د دوی عیاشان په عذاب کې راګیر کړو نو بیا به دوی په کوکو او فریادونو شي. د المؤمنون مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 23مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 113 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 15 آیت څخه اوري. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. وغوته ویل کېږي اوس کوکې مه وهئ، اوس به زموږ له لوري تاسې ته څه مرسته در نه کړی شي. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون. په یاد لرئ چې زما آیاتونه دراورول کېدل خو تاسې د پیغمبر د غږ په اورېدلو په خپلو پوندو شاته تاویدونکي تښتېدلی. د خپل غرور له امله مو هغه له سره په زړه کې نه راوستله. په خپلو د شپې په جلسو کې لرې له نورو څخه مو پرې تبصرې او افسانې کولې. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. نو آیا دې خلکو هیڅ کله د خدای په دې کلام باندې غور نه دی کړی یا هغه داسې څه راوړي دي چې هیڅ کله د هغو څخه مخکې نسلونو ته نه و راغلي؟ أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. یا دا چې له خپل پیغمبر سره هیڅ کله آشنا نه و چې د ناآشنا سړي په توګه له هغه نه منکرېږي. أم يقولون به جنة
الجنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. یا دوی په دې خبره قائل دي چې هغه لیونی دی؟ نه، بلکې هغه حق راوړی دی او د هغو د زیاترو حق بدی شي. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. او که چیرته حق د دوی په غوښتنو پسې تللی وای نو د ځمکې او اسمان او د هغو د هر څه نظام به ګډوډ شوی. نه، بلکې موږ د هغوی خپل ذکر یعنی حق خبره هغو ته راوړې ده او هغوی له خپل ذکر یعنی حق خبرې څخه مخ اړوي. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. آیا ته له دوی نه څه غواړې؟ ستا لپاره ستا د رب درکړه ډېره ښه ده او هغه ډېر ښه روزي ورکوونکی دی. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. ته خو دوی سمې لارې ته بلې، خو کوم کسان چې آخرت نه مني هغوی له سمې لارې نه اوښتل غواړي. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. که موږ پر دوی رحم وکړو او هغه کړاو ایسته کړو چې دوی اوس پکې اخته دي نو دوی به په خپله سرکشۍ کې بیخي لالهنده شي. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. خو د دوی حال دا دی چې موږ دوی په کړاو اخته کړل، بیا هم دوی د خپل رب په وړاندې سر ښکته نه کړ او نه عاجزي غوره کوي. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. البته کله چې د دوی وار راشي چې موږ پر دوی باندې د سخت عذاب دروازه پرانیزو نو ته به په ناڅاپي ډول وګورې چې په دې حالت کې دوی له هرې ښېګڼې نه ناامیده دي. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. هغه خو د همدا الله ذات دی چې تاسو ته د اورېدو او لیدو قواوې درکړي او د فکر کولو زړه یې درکړ، خو تاسو ډېر لږ شکر ویستونکي یاست. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ما هغه ذات دی چې تاسو په ځمکه کې خواره کړئ او د همغه لوري ته به تاسو یو ځای وروستل شئ. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. هماغه ژوند بخي او هماغه مرګ ورکوي، د شپو ورځو اوړېدل راوړېدل د همغه د قدرت په لاس کې دي. آیا تاسو په دې خبره نه پوهیږئ؟ بل قالوا مثل ما قال الأولون. خو دوی هماغه څه وایي چې د دوی مخکنیو ویلي دي. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. دوی وایي ای کله چې موږ مړه خاوري شو او د هډوکو ډیرې وګرځو نو موږ به بیرته ژوندي را پاڅول شو. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. مونږ هم دغه وعدې ډېرې اورېدلې دي او له مونږ نه مخکې زمونږ پلرونو نیکونو هم اورېدلې دي، دا محضې زړې کیسې دي. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. دوی ته ووایاست که پوهیږئ چې دغه ځمکه او د هغې هر څه دي چا دي؟ سيقولون لله قل أفلا تذكرون. دوی به ارومرو وایي د الله، ووایه نو بیا تاسې ولې نه په خود کېږئ؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
له دوی نه پوښتنه وکړه د آسمانونو او ستر عرش څښتن څوک دی؟ سيقولون لله قل أفلا تتقون. دوی به ارومرو وایي الله، ووایه نو تاسې ولې نه ویریږئ؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. دوی ته ووایاست که پوهیږئ د هر څه وس واک د چا په لاس کې دی، او څوک دی هغه ذات چې پناه ورکوي او د هغه په مقابله کې هیڅوک پناه نشي ورکولی. سيقولون لله قل فأنا تسحرون. دوی به ارومرو وایي چې دا خو یوازې د الله کار دی. ووایه نو بیا تاسې له کومې خوا غولول کیږئ؟ بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. کومه چې حق خبره ده هغه مونږ د دوی مخې ته راوړې ده او هیڅ شک نشته چې دوی دروغجن دي. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. الله هیڅوک خپل اولاد نه دی نیولی او له هغه سره کوم بل خدای نشته. که داسې وای نو هر خدای به خپل مخلوق راخیستی بیل شوی به او بیا به یو پر بل باندې برلاسي کوله. الله له دغو خبرو نه پاک دی چې دوی جوړوي. عالم الغیب والشهادة فتعالى عما يشركون. په ښکارو او پټو پوهېدونکی ده، هغه له هغه شرک نه ډېر لوړ دی چې دوی فیصله کوي. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. ای محمد دعا وکړه چې پروردګاره د کوم عذاب چې دوی ته اخطار ورکول کیږي که ته هغه زما په موجودیت کې پرې راولي نو ای زما ربه ما په دې ظالمانو کې مه شاملوه. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. او حقیقت دا دی چې موږ ستا تر نظر لاندې د هغه شي د راوستلو پوره قدرت لرو چې د هغه اخطار موږ دوی ته ورکوو. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. ای محمد د بدی مخنیوي په هغه توګه وکړه چې ډیره خوي. کومې خبرې چې هغوی په تا پورې تړي هغه مونږ ته ښې څرګندې دي. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. او دعا وکړه چې پروردګاره زه د شیطانانو له هڅونو یعنی وسواس څخه تا ته پناه دروړم، بلکې ای زما ربه زه خو له دې نه هم پناه غواړم چې هغوی ماته راشي. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. دا خلق بل خپل کړو ورونه لاس و نخلی تر دې پورې چې کله له هغونه کوم یو ته مرګ راشي نو به وایي چې ای زما ربه ما همغه دنیا ته بیرته ولېږه چې زه ورنه راغلی یم ایله د چې زه اوس ښه عمل وکړم. هیڅ کله نه، دا خو صرف یوه خبره ده چې هغه بابیزه وایي. اوس د دې ټولو مړه کېدونکو تر شا د دوهم ژوندانه تر ورځې پورې یوه پرده خنډ ده. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. نو څنګه چې شپېلۍ پوکړای شوه بیا به د هغو په منځ کې کومه خپلوي پاتې نشي او نه به هغوی یو له بل نه پوښتنه وکړي. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. په هغه وخت کې چې د چا د ښو عملونو پله درنه وي همغوی به بری ومومي.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. او د چا چې د خو عملونو پلا سپکوي همغه کسان به وي چې خپل ځانونه په زیان کې وغورځول هغوی به په دوزخ کې د تل لپاره اوسیږي. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. اور به د هغو د مخونو په ستوکه ورید کړي یعنی اوس وزوي او د هغو ژامې به لغړې راوځي. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. هغو ته به وویل شي آیا تاسې هغه خلک نه یې چې زما آیاتونه درته اورول کېدل خو تاسې هغه دروغ ګڼل؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. هغوی به ووایي ای زمونږ ربه زمونږ بدبختي پر مونږ خوره شوې وه په رښتیا چې مونږ ګمراه خلک وو. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. ای پروردگاره اوس مونږ له دې ځایه وباسه که بیا مونږ داسې قصور وکړ نو ظالمان به یو. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. الله تعالی به جواب ورکړي زما له مخې لرې شئ په همغه کې پراته اوسئ او له ما سره خبرې مه کوئ. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. تاسو خو هماغه خلک چې زما ځینو بندگانو چې کله ویل چې ای زمون پروردګاره مونږ ایمان راوړ مونږ ته بخښنه وکړه پر مونږ رحم وکړه ته تر ټولو رحم کوونکو څخه زیات رحیم نو تاسو په هغو پورې مسخري وکړي تر دې پورې چې د هغو دښمنی له تاسو نه دا هم هېره کړه چې زه هم څوک یم او تاسو په هغو پورې خندل. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. نن ما د هغو د هغه صبر دغه میوه ورکړې ده چې هغوی بریالي دي. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. بیا به الله تعالی له هغو نه پوښتنه وکړي وایي تاسو په ځمکه کې څومره کلونه اوسېدلئ؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. هغوی به ووایي مونږ یوه ورځ یا د یوې ورځې یو څه برخه هلته اوسېدلي یو له شمار کوونکو څخه پوښتنه وکړه. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. وبویل شي لږ وخت اوسېدلی کاش کې تاسو په دې باندې په هغه وخت کې پوهېدلی. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. آیا تاسو انګیرلې وه چې مونږ تاسې بابیزه پیدا کړي یاست او زمونږ لوري ته ستاسې هېڅکله راګرځېدل نشته؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. نو لوړ او پورته دی الله حقیقي پاچا له هغه پرته بل هیڅ کوم خدای نشته د ستر عرش څښتن دی. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. او څوک چې له خدای سره کوم بل معبود بلی چې د هغه لپاره له هغه سره څه دلیل نشته نو د هغه حساب د هغه له رب سره دی. دغه سي کافران هیڅکله نشي ژغورل کېدای. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ای محمد وایا زما رب بخنه وکړه او رحم وکړه او ته تر ټولو رحم کوونکو څخه ښه رحیم یې.
د النور مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 40مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 40 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. دا یو صورت دی چې موږ دا نازل کړی دی او دا موږ فرض کړی دی او په دې کې موږ روښانه لارښوونې نازلې کړې دي ښایي چې تاسو درس واخلئ. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. زناکار ښځه او زناکار نارینه له دواړو نه هر یو 100 دورې ووهئ او پر دوی باندې د زړهسوي احساس دی د الله د دین په باب په تاسو کې نه راپارېږي که تاسو پر الله تعالی او د آخرت په ورځ باندې ایمان لرئ او هغو ته د سزا ورکولو په وخت کې د مؤمنانو یو ډله موجوده وي. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. زناکار د نکاح نه کوي مگر له زناکار سره یا له مشرک سره او له زناکار سره د نکاح نه کوي مگر زناکار یا مشرک او دا حرام کړی شوی ده پر مؤمنانو. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. او څوک چې په پاکلمونو ښځو باندې تور ولګوي بیا د خپل تور د ثبوت په خاطر 4 شاهدان تیر نه کړي هغوی 80 دورې ووهي او د هغوی شاهدي هیڅ کله مه منئ او هغوی په خپله فاسقان دي. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. پرته له هغو خلکو څخه چې له دې حرکت نه وروسته توبه وباسي او ځان اصلاح کړي چې الله هرومرو د هغو په حق کې بخښونکی او رحم لرونکی دی. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. او کوم کسان چې په خپل میرمنو باندې تور لګوي او له هغو سره په خپل د هغو له خپل ځان نه پرته بل کوم شاهد نه وي نو له هغو نه د یو تن شاهدي دا وي چې هغه 4 ځله په الله باندې په قسم خوړلو سره شاهدي وایي چې هغه په خپل تور ویلو کې ریښتونی دی. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. او 5 ځل وایي چې پر هغه باندې د الله لعنت وي که هغه په خپل تور ویلو کې دروغجن وي. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. او له ښځې د سزا مخنیوی په دې ډول سره کېدای شي چې هغه 4 ځله په الله باندې په قسم خوړلو سره شاهدي ووهي چې دغه سړی یعنی د هغې میړه په خپل تور ویلو کې دروغجن دی
او په پنځم ځل کې وایي چې پر هغې باندې د الله غضب وي که هغه یعنی د هغې میړه په خپل تور ویلو کې ریښتونی وي. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. که پر تاسو خلکو د الله فضل او د هغه رحم نه وای او دا خبره نه وای چې الله خورا ښه پام لرونکی او د حکمت خاوند دی، نو پر میرمنو باندې د تور ویلو موضوع به تاسو په لوی کړکېچ کې غورځولي وي. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. کوم کسانو چې دغه بهتان جوړ کړی دی هغوی ستاسو له منځ څخه یوه ډله ده. دغه پیښه د ځان په باب شر مه ګڼئ، بلکې دا هم ستاسو لپاره خیر دی. چا چې په دې کې هر څومره برخه واخیستله هغه هموغومره ګناه راغونډه کړې ده، او چا چې د دې مسؤلیت لویه برخه په غاړه واخیستله د هغه لپاره خو لوی عذاب دی. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. په کوم وخت کې چې تاسو هغه اوریدلی وو په همغه وخت کې مؤمنانو نارینه او مؤمنو ښځو خود په خپل ولې ښه ګمانو نه کړ او وی نو ویل چې دا ښکارا بهتان دی. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. هغوی د خپل تور د اثبات لپاره څلور شاهدان ولې رانه وستل، اوس چې هغوی شاهدان نه راولي د الله په نزد هم هغوی دروغجن دي. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. که پر تاسو باندې په دنیا او آخرت کې د الله فضل او رحم او مهرباني نه وای نو په کوم خبرو کې چې تاسو غورځېدلی وي د هغو په مجازات کې به لوی عذاب درته رسېدلی. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. لګزیر شي په هغه وخت کې تاسو څنګه سخته غلطي کوله چې کله تاسو له وی ژبنه بل ژبه دغه دروغ پر لپسې نقل کول او تاسو په خپل خلوص را هغه څه ویل چې د هغه په باب تاسو څه علم نه درلود. تاسو دا یو عادي خبره ګڼله، په داسې حال کې دا د الله په نزد ډیره لویه خبره وه. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ولی تاسو د دې په اورېدلو سره ونه ویل چې له موږ سره دغسې خبره له خولې څخه راویستل نه ښایي؟ سبحان الله، دا خو یو لوی بهتان دی. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. الله تاسو ته نصیحت کوي چې په آینده کې هیڅکله داسې حرکت ونه کړئ که تاسو مؤمنان یې. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. الله تاسو ته روښانه هدایات درکوي او هغه پوه او حکمت لرونکی دی. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. کوم کسان چې غواړي چې د مؤمنانو په ډله کې فحشا خوره کړي هغوی په دنیا او آخرت کې د دردناک عذاب وړ دي. الله پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. ولولا فضل الله عليكم ورحمته
وأن الله رؤوف رحيم. که پر تاسو باندې د الله مهرباني او د هغه رحم او کرم نه وای او دا خبره نه وای چې الله ډیر زیات مهربان رحم لرونکی دی، نو دغه شای بچي اوس تاسو په منځ کې خور کړای شوی وو، ډیر ناوړه نتیجې به منځ راوړي. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. اے مؤمنانو، د شیطان پر نقش قدم یعنی پلم مزي، هر څوک چې په هغه پسې لاړ شي نو هغه خو به هغه ته د فحشا او بدۍ امر وکړي. که پر تاسو باندې د الله مهرباني او رحم او کرم نه وای نو له تاسو څخه هیڅ یو نشو تزکیه کېدای، خو د الله چې هر چاته خوښه شي تزکیه کوي او الله اوریدونکی او پوهیدونکی دی. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.